أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون سورة الاعراف میں شروع کرو دیکھیے بنیادی طور پر درې مسئلے ذکر کې دي یو مسئلہ تسلی برای جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دې باندې وخت تفصیلی واقعات موسی علیه السلام ذکر کولا دیمه مسئلہ چې د الله د حکم تابعداري کوي دې باندې واقعات ابلیس علیه اللعنت د آدم علیه السلام ذکر کولا دیمه مسئله توحید چې په شدایدو کې په مصیبتونو کې الله تجربه باسي دې باندې انبیاء علیهم السلام واقعات ذکر کول من یضلل الله فلا هادی له لینا مخی آیت کی ویلو چې پکار دے خلق لڑا چې دا اللہ تعالیٰ پا قدرت کی سوچ چکی لاسمانونو اور زمکو پا بادشاہت کی سوچ چکی چې دا ہر صدا اللہ پا قدرت سرا پیدا شوی دی وس کم کسان چې سوچ نکے نواغی سوک تی اگر خلق دی چې اللہ چابانی دا گمراہ مہر لگوالے دے چابان چې دا گمراہ مہر لگولے شوی دے اور سوک چې مختوم القلب دی ناغید اللہ تعالیٰ د صفات مبارکی چلی سوچ رکھی من یضلل اللہ فلا هادی له اراسو کو چی اللہ پہ مہر د گمراہی ہوئی اللہ گمراہ کی یعنی اللہ پہ مہر د گمراہی ہوئی فلا هادی له مسنشتر سوک دلرا لا خود ان کے سوک ورطہ ہدایت کو ان کے نشتر سوک چی اللہ گمراہ کی اور اللہ چی گمراہ کی اگر انسان دا عمل دا وجینا وَيَذَرَهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ پردی اللہ دیلرا پسر کشی ددوی کی یعمہون سرگردانا گڑوٹ یوی عمیا بلوی عمہا دوڑ کے فرق سے عم ویلشی پیا سرا دستر کو رنوالی تا اور عم ویلشی دزڑ رنوالی تا لکا پختانوی اللہ دی شب کور تا شب کور ماندارا چی اللہ دی فزربان جوڑی کا اللہ فرمائی وَيَذَرَهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ پردی اللہ دیلرا پسر کشید دیتی آمون سرگردانا شبکور پتور کرنے لگی چچر خلاشون یسألونک عن الساعة ایان مرساہم وسبلا رتنا ذکر کئی اتاسون نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا دا قیامت مبارک کیولی تپوسونا کوائی بلکہ دا دید تیاریوں کئی یسألونک تپوس کے دی دتانان الساعة پبارد قیامت کی ایان مرساہ چکل بی رات لل دا دی قیامتو کلا بدا قیامت وردیدل کلی رات لل بکلی قلو اے پیغمبرہ انما علم عند ربی لیکن علم دا قیامت زمان رب سر دے لا یجلیا لوقتیا نید اخکار کر دیلرا لوقتها لا یجلیا نخکار کی دیلرا لوقتها فوقت دا دیکھ اللہ مگر یواز دا اللہ سبانا چکلا قیامت راگے ہر چاہتا و پتو لگی لاغین مقی اللہ قل پیغمبر تاہم جدے خبر ندے ورکڑو چی قیامت بکل رازی والسوال دا رازی چی اللہ دا خبر ولی ندے ورکڑ زکا سقلت فی السماواتی والارضی دا خبر دی درندے پاسمانون زمکو باندی زکا بعض دفعہ چکل تاتا دیو شیس پتہ نوی مثلا دیو سوال پتہ دیتا نوی او تاتا یو کسوی چی تانا دیو سوال کول غارد طورتو اگر سوال اککن اگوی نانا یو سوال دانا کم خود دیر زبردست سوال لے نستا پا دی ذہن کے بحیبت راشی کہ بس بلے سر سوال یو کس راغ ماتوی چی تانا یو مسئلی تک اس کو غارد مانی سا مسئلہ دا یو دیر اہم مسئلہ دا و دیر غٹا مسئلہ دا زمان ذہن کی خیال را چرتا معاملات مبارک کی چرتا جدید مسئلہ بھی چرتا دیر مشکل مسئلہ بھی ماتی دا مسئلہ بھی چیزو کور نراوانی مین کی میں او دست مات شو نو بس با دوبارہ او دست کوم اکا مسئلہ کوم مانی تا دیر غٹا مسئلہ دا او دست دیواشی دوبارہ او دست کو کرا نو بعد دفع انسان چې بل کس ته وي چې تا نه زه یو غټ سوال کول غواړم نو سړي په ذهن باندې هیبت راځي چې دی به د څه په باره کې تپوس کوي نو الله تعالی فرمایلی چې قیامت به راځي خو کله به راځي پته نشته دی دا د دې لپاره چې د خلکو په زړونو کې هیبت پروت وي چې قیامت خو راتلونکی دی خو کله به راځي مونږ ته پته نشته دی نو د دې لپاره به تیاری کوي الله ثقلت فی السماوات والارض درنګ علم د دې قیامت پاسمانونو باندې والارض فزمک باندې لا تاتیکم الا بغتة نبرازی دا قیامت تاسو تا مگر اچانک بغتة مانا اچانک
یو بریلوی بیان کول وی چې د قیامت علم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د دې باره کې پته وه چې قیامت به کله راځي. چا ورته وی تاسو دا چې نبی علیه السلام ته د قیامت په باره کې پته وه. وی ځکه چې الله وی لا تاتیکم نه به راځي تاسو ته الا بغتة مگر بغته به راځي. د بغتې په باره کې موږ ته پته ده که نه، معلومه شوه چې د قیامت په باره کې علم شته. د بغتة معنی اچانک دی چې اچانک به تاسو ته د قیامت راځي، تاسو ته به د هغې علم نه وي. یسألونک تپوس کې دي د تا نه کأنک حفی عنها گویا چې ته خبرداری د دې نه داسې تپوس کوي گویا چې تا ته د دې علم دی. قل اے پیغمبره انما علمها عند الله، لیکن علم د دې قیامت خاص الله سره دی. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر د خلکو نه پوهېږي. قیامت ته عربی کې ساعت ویلی شي، ساعت ویلی شي یو سکنډ ته یوې لمحې ته. نو قیامت ته ساعت ځکه وایي چې دا به ناګهانه راځي، یو ساعت چې به راشي ناګهانه اچانک. او دویم دا دی چې ساعت ورته ځکه وایي چې د خلکو حساب به پکې زر کېږي، ځکه دې ته ویلی شي ساعت. نو رټنې ذکر کړه چې د دې څیزونو په باره کې تپوس مه کوئ چې د هغې د کیفیت په باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته نه وي. من یضلل الله فلا هادی له، هر هغه څوک چې الله یې ګمراه کړي فلا هادی له، پس نشته دی څوک د لره لار ښودونکی. ویذرهم فی طغیانهم، پرېږدي الله دوی لره په سرکشو د دوی کې یعمهون سرګردانه. یسألونک تپوس کې دي د تا نه عن الساعة په باره د قیامت کې ایان مرساها چې کله به دا قیامت راځي. قل و پیغمبره انما علم عند ربی، یقین علم د دې قیامت خاص زما رب سره دی. لا یجلیا نه ښکاره کوي دې لره لوقتها په وخت د هغې کې الا هو مګر یوازې د الله. ثقلت فی السماوات، دروند دی علم د دې قیامت په اسمانونو باندې والارض په ځمکو باندې. لا تأتیکم الا بغتة، نه به راځي تاسو ته دا قیامت الا بغتة مګر اچانک. یسألونک تپوس کې دي د تا نه کأنک حفی عنها، گویا چې ته خبرداری عنها په باره د دې کې. قل اے پیغمبره انما علم عند الله، یقین علم د دې قیامت خاص الله سره دی. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر د خلکو نه پوهېږي.